امانت که د چا نه خراب شي نو تاوان پشتا او که نشته. تا یو کس سره پیسې به طور امانت ایښي یا د یو قیمتي څیز او قیمتي سامان ایښی دی او دا د هغه په قبضه کې هلاک شو، صحیح شوله، ضایع شو، ورک شو، نو آیا شرعي طور په هغه باندې د دې امانت تاوان او نقصان شته او که نشته دی؟ ګوره جي د دې مسلې جواب دا دی که چېرې دا خبره ثابته شوه چې دا امانت د ده د کوتاهۍ او د غفلت د وجې نه څه شوی دی، هلاک شوی دی، یا د په خپل لاسه داسې عمل اختیار کړی چې د هغې د وجې نه دې امانت ته څه ورسېده، نقصان ورسېده، او دا خبره ثابته شي نو دا یاد ساته چې په ده باندې د دې امانت تاوان او نقصان دا به راځي او دا به ترې اخیستلی شي. او که چېرې د دې امانت حفاظت کوو، د کوتاهي نه ده کړې خو حالات داسې پیښ شو چې دا څیز خراب شو، واقعا داسې راله چې دا څیز ورک شو یا پټ شو، نو دا یاد ساته چې بیا په ده باندې ردې تاوان او نقصان هغه نشته دی. اصل کې پردی امانت د ځان سره ایښودل دا پردی بوج په خپل سر اخیستل دي، صحیح شوله. هغه که ته په خپله خوښه د چا امانت ځان سره ږدي او که د چا په درخواست باندې ږدي چې هلکه زما د امانت ځان سره کېده نو تا پردی بوج په خپل سر واخیستو، ټیک شوله، د دې به حفاظت کې او که نه کې نو بیا به د شریعت دغه قسمه حکمونو ته څه کې غاړه بږدي. دا مسله ختمه شوه. دویمه مسله دا وکړه چې تا سره چا یو څیز امانت ایښی دی نو آیا دا د هغه د اجازت نه بغیر ته په خپل استعمال کې راوستی شي او که نشي راوستی؟ د دې جواب دا دی چې امانت د مالک د اجازت نه بغیر په خپل استعمال کې نشي راوستی. که چا د مالک د اجازت نه بغیر امانت په خپل استعمال کې راوستو، په خپل ضرورت کې ولګو، نو دا یاد ساته چې دا به ګناه وي او دا به په امانت کې څه وي، خیانت به وي او دا سړی به خیانتګر حسابیږي. او که مالک تا ته اجازت وکړو، ټیک شوله که نه، یا تې تا تپوس وکړو او چې هلکه په خپل استعمال کې زه راولم او هغه درته ویل چې ټیک ده، یا اجازت مخکې نه درکړی نو بیا ته په استعمال کې راوستی شي، بیا پکې ګناه نشته او نه خیانت دی، خو د حیثیت به بیا د امانت پاتې نشي بلکې دا به په تا باندې بیا پردی قرض شي. دا یاد ساته، دا به پتا پردی قرض شي، دا به په دواړو صورتو کې بیا پتا تاوان راځي. که ته حفاظت کوو دا هلاک شوی هم تاوان به در باندې راځي، او که ته حفاظت نه کوو دا هلاک شوی نو هم به در باندې بیا څه راځي، تاوان به در باندې راځي، ځکه د حیثیت د امانت بیا پاتې نه شو چې کله دا ته په خپل استعمال کې راولي، د حیثیت بیا د پردي قرض څه شو، هغه جوړ شو. جي بله مسله دا وکړه چې د امانت سیز بدلولی شي که نه، چې د هغې په بدل کې هغه شان بل سیز ورکړي. لکه مثال په طور تا سره چا د 500,000 نوټ 15,000 روپۍ دا امانت کېښوست او ته دا نوټ بدل کې یا بل ورکې او یا 15,000 روپۍ زرګونان ماتې ورکې، نو آیا دا جایز دی که جایز نه دی؟ دا یاد ساته چې دا جایز نه دی. ګورئ دا یاد ساته، دا به هم په خیانت کې راځي. اصل کې علماو دومره پورې لیکلي چې د امانت یو څیز تا ځان سره کېښوست نو که د دې په شان تا سره نور څیزونه ته باقاعده په دې څه نښه وکړه چې دا تا نه غلطېږي او ډېر حفاظت سره به دا څه تا سره به پروت وي، او داسې نشي کولی چې دا نوټ بدل کړي او د دې په ځای ته څه ورکړي، نور نوټونه ورکړي. او که په اجازت سره تا په خپل استعمال کې راوستې نو بیا خو هغه حیثیت د قرض وګرځېده، نو بیا په بدله کې نور نوټونه هم څه کولی شي، دا ورکولی شي. خو چې کله حیثیت د امانتي نو ګورئ د خپل حیثیت بیا بدلولی نشي. اهم مسایل دي د مسلمانانو ورونو سره شریک کړئ، زمونږ او ستاسو دپاره به د اجر خبرې. وصلی الله علی النبی الامین.